زله باجول د زله مومن چارسده مردان او پیښور سره نږدې زله ده، کوم چې د ملک په دننه تجارت کې خپل ځان یو مثالي ځای لري. باجول د پخوانۍ پاټه د ایجنسیانو د ټول نه وړه ایجنسي وه. د کم رغبه چې تقریبا لس کم 1400 مربع کیلومتر وه. د باجول خلک زیات تر تعلیم یافته نه دي. په باجول کې تقریبا 30% سړي او 40% ښځې تعلیم یافته دي، خو لیکن باجول په ډېرو شعبو کې مخ په وړاندې دی، لکه د زراعت، باغبانی، په تکنیکي شعبو کې صنعت او په هنرمندۍ کې باجول مخ په وړاندې دی. په باجول کې زیات تر د کاروبار غټې کمپنۍ نه شته، خو په باجول کې قیمتي کاڼي موجود دي، کوم چې په ملک کې دننه هم استعمالیږي او د ملک نه بار هم لیږل کیږي. او په پروډو کې په باجول کې د ټول نه زیات پیداوار د الوچو کیږي. د 2013 او 2014 د یو رپورټ مطابق په باجول کې په 2013 او 2014 کې په 140 اکر ځمکه باندې تقریبا 1420 ټنه الوچې شوې وې. او په باجول کې د زمیندارو طبقه ډېره ده، په دې وجه باندې محکمه زراعت هم زمیندارو ته په هایبرید سبزیانو کې او په میوو کې د کرلو او د دې طریقه کار ښودلو مدد کوي، د کوم د وایي چې په زمیندارانو په آمدنۍ کې اضافه هم کیږي. په دې خطه کې باجول د ښکلي موسم د وجه هم یو ځان له مقام لري. د یخنۍ موسم په باجول کې د نومبر نه شروع کیږي او د مارچ د اخیره پورې د یخنۍ موسم دلته برقرار وي، او د دسمبر نه د فروری پورې دلته درجه حرارت اکثر ډېر زیات کمیږي. د تاریخدانو مطابق د باجول اوسیدونکي خلک د مشرقي وسطانه دلته راغلي دي، او د دې زیات تر څیزونه د اریانی خلکو سره میلاویږي. د باجول خلک په دې خطه کې د پښتونولۍ د وجه او د خپل ځان له ثقافت د وجه هم ډېر زیات مشهور دي. د باجول خلک ډېر زیات مهمان نوازه، بهادر، وفادار او قدرمند خلک دي. په دې علاقه کې د مشهور گندرا آرټس آثار قدیمه هم موجود دي، او زیات تر د بود آثار قدیمه هم دلته موجود دي. دلته د پخوانی مشهور کلي نمونه گبرۍ، سیوی، سکندرو او بابرشاه دا د پخوانی ثقافت سره هم میلاویږي. په باجول کې 99% خلک پښتانه دي، او 99% دلته پښتو ژبه ویل کیږي. ضلع باجول د مهمان نوازۍ او د خپل ښکلا د وجې په ټول ملک کې مشهور دی، او د ګرمۍ په موسم کې زیات تر سیالګري باجول ته په چکر راځي. په باجول کې ډېر تاریخي آثار قدیمه، کولی د چکر ځایونه، شنه شنه غرونه، شنه پټي او یخي چینې شتون لري. د باجول په مشهور سیاحتي مقاماتو کې کوهی مور غر، چیناران، گبرچینا، راغه ډیم، چارمنګ، بای چینا، نوپاس او گاخی پاس او نور داسې ډیر ګڼ شمیر ځایونه شامل دي. د باجول په مشهور تاریخي مقاماتو کې ناویډن، غوربیډن او د دن هر جمعات هم شامل دی، کوم چې مغولو جوړ کړی. باجول چونکې ډیره وړه ضلع ده او ډیره پسمنده سیمه ده، خو د قدرتي ښکلا نه مالامال ده. په دې وجه باندې سیالګري چې دلته راځي نو هغه د عام سرک استعمال کوي، او د عام سرک په ذریعه هغو باجول ته رارسېدی شي. د باجول د برنګ په سیند کې سیالګري مایان هم نیولی شي، او د دې سره سره دلته په غرونو کې هغو ښکار هم کولی شي. د ښکار دپاره د باجول کوهی مور غر او د سلارزو غرونه ډېر مشهور دي. په باجول کې زیات تر لوکل خرڅېدونکي او زیات خوښوونکي سیزونو کې د پاڼو نه جوړ شوي چوټایي، کوم ته چې په پښتو ژبه کې انډیری هم ویل کیږي، دا ډېر زیات مشهور دی او خلک یې ډېر په مینه اخلي. او د دې سره سره د لرګي نه جوړ شوی فرنیچر خرڅېدل هم په باجول کې ډېر زیات کیږي، او د باجول د فرنیچر سیزونه ډېر زیات مشهور دي. په باجول کې یو سرکاري ریسټ هاوس موجود دی، کوم چې د ضلعي انتظامیې سره موجود دی په سیبل کالونی ښار کې. د دې نه علاوه پرایویټ ریسټ هاوس هم دلته موجود دي. په باجول کې پبلک لایبرری، د باجول سکاوټ ته مخامخ یو پبلک لایبرری هم موجود ده. ضلع باجول کوم چې ډېر ژور او ډېر پخوانی تاریخ لري، په دا حق لبانې مونږ دا یو سیریز شروع کړی دی. په دې سیریز کې به تاسو سره د باجول په مختلف سایډونو باندې خبرې اترې کوو. د دې سیریز دا دویم اپیسوډ دی. په را روان اپیسوډ کې به تاسو سره مونږ د باجول په سیاحتي مقامات، یعنی گبرچینا، کوهی مور غر، بای چینا، نوپاس، کګه پاس، راغډ او چیناران، په دې ځایونو باندې خبرې اترې کوو. نو امید کوم چې دا اپیسوډ به هم ستاسو خوښ شوی. د بل یو ښکلی اپیسوډ پورې ما محمد اسلم لا راکړئ اجازه. د الله پامان.